د سپوږمۍ راډیو قدرمن اوریدونکو سلام نستړي مشي وخت لس بجې شوې په موږ راګرځوم د دې ساعت خبرونو ته د بیجینګ پر وخت د اکتوبر د یو دیرشمې نیټې د سهار په 11 بجو او 14 دقیقو له چین څخه په سوداګریزو توکو بار اورګاډی د چین د جیانګسو ولایت د نانتونګ ښار له هایان لوجستیک مرکز څخه د افغانستان د حیرتان بندر په لور خوځېدلی او د تک په مراسمو کې د افغانستان د چارو لپاره د چین د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي او په بیجینګ کې د افغانستان لوی سفیر هم ګډون کړی و. له چین څخه په سوداګریزو مالونو بار لومړی اورګاډی په 2016 میلادي کال کې له همدغه جیانګسو ولایت څخه د افغانستان حیرتان ته تللی او اوس یو ځل بیا همدغه اورګاډی په مستقیمه توګه حیرتان بندر ته ځي او ښایي دغه لړۍ دوام عمومي. د ازبکستان د ترانسپورت وزیر په تازه مرکه کې د افغان ترانس وسپنې پټلۍ د پروژې د اهمیت په اړه ویلي چې د دغه سترې سیمه ییزې پروژې په پلي کېدو سره به د منځنۍ اسیا هیوادونه د هند سمندر ته لاسرسی ولري. نوموړي زیاته کړې د دې پروژې په پلي کېدو سره به د توکو د رسېدو وخت له 15 ورځو یوازې 5 ورځو ته راښکته شي او په لګښت کې به یې هم 40% کموالی راشي. بل خوا د ټولګټو چارو وزارت وایي د افغان ترانس پروژې د عملي چارو لپاره په افغانستان کې زمینه برابره ده او دا پروژه د سرپرست حکومت لپاره په کاري لومړیتوبونو کې ده. د افغانستان، پاکستان او ازبکستان چارواکو د معلوماتو پر بنسټ د افغان ترانس د وسپنې پټلۍ د پروژې د جوړولو لګښت 15 میلیارد ډالر اټکل شوی ده. د قطر د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې په ملګرو ملتونو کې د قطر دایمي استازي علي احمد بن سیف السانی په سیاسي چارو کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي له مرستیالي روزمیری دی کارلوس سره په کتنه کې د افغانستان په تړاو د دوهې څلورمې غونډې د جوړېدو پر څرنګوالي خبرې کړې دي. د معلوماتو له مخې دا کتنه د ملګرو ملتونو په دفتر کې شوې او دواړو خواوو د دوهې درېیمې ناستې د پایلو په اړه هم چې څه موده مخکې جوړه شوې وه خبرې کړې دي. د دوهې څلورمې جوړېدونکې غونډې د نېټې په اړه څه نه دي ویل شوي. یادونې وړ ده چې د روان لمریز کال په سرطان میاشت کې د قطر په پلازمینه دوحه کې د ملګرو ملتونو په کوربتوب د افغانستان لپاره د هیوادونو ځانګړو استازو په ګډون غونډه جوړه شوې وه. او د روغتیا وزارت خبر ورکړی چې د خوست ولایت په ملکی تخصصي روغتون کې د نږدې 1.8 میلیون افغانیو په لګښت د آی سی یو څانګې د ودانۍ جوړولو چارې پیل شوې دي. د عامې روغتیا وزارت چارواکو د یادې ودانۍ د چارو د پیل په مراسمو کې ویلي چې دغه ودانۍ د عامې روغتیا وزارت په مالي ملاتړ جوړیږي. چارواکو ویلي د افغانستان په بیلابیلو ولسوالیو کې د کوچنیو کلینیکونو د جوړولو لپاره شاوخوا 3 میلیارد افغانۍ بودیجه ځانګړې شوې چې په نږدې راتلونکي کې به یې چارې پیل شي. په ورته وخت کې د خوست د حوزوي روغتون ډاکټران د یادې ودانۍ جوړېدل یو مهمه اړتیا ګڼي او غوښتنه کوي چې د دغه روغتون سره د طبي وسایلو او درملو د مرستو په برخه کې هم پاملرنه وکړي. قدرمن اوریدونکو دا د دې سات خبرونه تر بیا ښې چاري.